د صحابي کما انفرادي عمل دی هغه ته بدعت نشي هغه ته ورته بدعت نه دا خبره بیان څه بدعت ونی لیکن قابل اتباع نه صحابه عمل ته بدعت وای لکه خلافت ملوکیت کې لګیلی دا د خپل بدعت دی صحابه بدعت نه کی صحابي عمل نه بدعت وی انفرادي عمل اور نہ صحابي انفرادي عمل حجت صحابہ کرام اجماع حجت صرف عبداللہ ابن عمر داسرے رضی اللہ عنہما چاگا والے تتبع کولا لیکن پلار ایسا بول بھائی اجماع رکھا پلار پکا رہے پلار بیداد کارو نہ بول بلکہ آگا وہ نہیں منی علیہ خط بول صحابہ کرام پہ اتفاق کہ کملان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناستہ کرو داخلہ کہ وہی دا وہی کی بنا اجماع پدا غیر البتہ کم سیزنا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جسد مبارک سره لګیدلی دي صلی الله علیه وسلم نمون پای کې د برکت قائل دي دا د عقیده مسله ده کله عقیده مسله شنه برکت په پیر صاحب نه ثابت ده پیر صاحب سشي ما دکان ته کتابه وی راواله وخره په ته پلی دې په خپل وره دا د وسوي پوری پیغمبر چې کړو دی پیغمبر دی تاسو یې تاسو په دې نه پوهیږي چې پیغمبر معصوم دی پیر زه ته بل ګناهګار یو